د یارګرو خزانې بومرا د پاکستان بیټنګ لاین تس نس کړ. د نړیوال جام 19مه لوبه د الف ګروپ د دوو سرسختو مخالفو لوبډلو پاکستان او هند ترمنځ د امریکا په نیویارک ښار کې ترسره شوه. پاکستان د ټاس په ګټلو سره لومړی توپ چاونه وکړه. هندوستان د نیویارک لوبغالي په نوي او سخته وایکټ د ریشاب پانت د 24 منډو او د اکشر پټیل د 6 منډو په مرسته په 19 اورونو کې د ټولو وایکټو په نقصان 119 منډې وکړي او پاکستان ته یې 116 منډې هدف ورکړ. د پاکستان لپاره نسیم شاه په 4 اورونو کې 21 منډې ورکړې، 3 وایکټې واخیستې. محمد عامر هم 23 منډې ورکړې، 2 وایکټې وغورځولې. حارث رؤوف 3 اورونو کې 21 منډې ورکړې او 3 وایکټې ترلاسه کړې. یو وایکټ شاهین افریدی واخیسته او د هند یو لوبغاړی رن اوټ شو. د نیویارک وایکټ چې د توپچاونې لپاره جوړه ده او توپوهنه پرې خورا سخته ده، نو پاکستان ته په لومړیو کې هدف ډیر اسانه برېښېده. د دوی پیالیزو توپوهونکو بابر اعظم او رضوان مقاومت پیل کړ، خو بابر اعظم په 14 منډو د بومرا لخوا اوټ شو. رضوان تر 15 ورپورې ولاړ و. د ټولو بالرانو پر وړاندې مقاومت پیل کړی و، خو د 15 ور په لومړي توپ د بومرا لخوا کلین بولډ شو. رضوان په 44 توپونو د 21 پګیزي او 24 په مرسته 1.5 منډې وکړې. بومرا په همدې ور کې 3 منډې ورکړې. ورپسې ور اکشر پټیل وکړ چې هغه هم په 14 ور کې 2 منډې ورکړې. نو په دې ډول افتخار احمد او اماد وسیم ته په 3 اورونو کې 1.5 منډې پاتې شوې، چې 13 ور محمد سراج وکړ او 9 منډې پکې ورکړې. لدی وروسته 19 ورکی بومرا یو ځل بیا 3 منډې ورکړي او افتخار احمدی پکې وسوځاوه. وروستی ورکی پاکستان ته 19 منډې پاتې شوې. وروستی ور د ارشدیپ سنگ لخوا وشو چې په لومړی توپ اماد وسیم اوټ کړ، خو نسیم شاه په 4 او 5 بال پر لپسې 4 وهلې او په وروستی توپ 8 منډې پاتې وې، چې نسیم شاه پرې یوه منډه واخیسته او لوبه پاکستان په 6 منډو وبایلله. هند د نمرو جدول کې لومړی ځای محکم کړ او پاکستان په 4 مقام کې دی. د لوبې غوره لوبغاړی د یارګرو خزانه جسپریت بومرا ونومول شو. هغه د پاکستان 3 لوبغاړي وسوځول او 14 منډې ورکړې. که د امریکا متحده ایالات، هند او یا هم آیرلینډ ته ماتې ورکړي، نو د پاکستان لوبډله له سیالیو بهر کیږي. د نړیوال جام په 16مه لوبه کې بیا سکاټلینډ عمان ته ماتې ورکړه او خپلې نمرې 15 ته ورپورته کړې. هلته په بی ګروپ کې د انګلستان پښې هم ښویدلي او سکاټلینډ سره په رقابت کې دی، خو سکاټلینډ تر دې دمه ترې غوره لوبېدلی. سبا سویلي افریقا د بنګلادیش پر وړاندې د نړیوال جام 21مه لوبه کوي.